سرنگ چل مین سفرزا رت سجدہ لگا وے دے اللہ پر ذات میں دا قسم ہوئی دس زکات فرزا سرنگ چر جال رے تیرے وی بیان کو قران سے یو دعا جو کرو ہلا دا دل من دے زکات بیان دل منز سر اب بیا سی مرتبہ رو ہلا دا دل منز نہ سے واقف بیا زون تا گوشا ڈیر رو ہلا دا زکات فرز دا زکات فرض دا زکات فرض دا اذا تمان دے دایوا خبر زڈیرا پاس سو سرا کم پ غور سرا نوٹ کیے اذا تمان دے کچرے مال دار خلق سے عزت ہوتی ہستلا تو دے غریب ہونے تو تیر شے گا وقت تیر شے لگا ریشے یہر نہ بنے دلا غریب تا ایت جوڑا نہ مین دے دلا کپڑے نہ مین دے دلا اذا تمان دے ڈیر مال دار خلق دا سے دی او سو سے 50% خلق دا خدا پتہ نشتا چے زکات فرض دا اوی جے کائے صدقے ہون دے شاہدہ وہ عزت مان دے زکات فرض دا وہ عزت مان دے زکات فرض دا بیاسی مرتبہ تو قرآن مجید سے اللہ رب العالمین دل منزسر اٹیش تے زکات بیان کئی اقیم الصلاۃ و آتو الزکا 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 خدا خود آتو زکا زکوتینا ادا کئیے منزینا کام ہے زکوتینا ادا کئیے تیری عزت مان دے او سو جدے ٹولے مالدارے خبر نہ کاؤں دسے مالدار وی چیز زکوت خود پرے کئی سدا کے وا کئی کوئی عزت مان دے ڈیر مالدار دا سے دی چے 100% سے 50% خلق تا دا پتا نشتا چے زکات سرانگے فرضا غور سرا اور ویے سرانگے چے لمین فرضا رب تا سجدہ لگاوے تے اللہ پر ذات میں دا قسم ہوئی دسے زکات فرض دا سرنگے چرے جال رے تیرے وی بیان کو قران سے یو دعا جو کرو ہلا دا دل من دے زکات بیان دل من ز سر اب بیا سی مرتبہ رو ہلا دا دل من ز نہ سے واقف بیا زون تا گوشا ڈیر رو ہلا دا زکات فرض دا زکات فرض دا زکات فرض دا یو ملگر رو گئی بیمو لیسے بدیر بندر رو نا دو کو کراڑا ہے تے ہو نا رو نا مورتا پاتا ہو لگی دا چھے فرض ایتا مائی دا مورتا چھے لمیل بچے الحمدللہ پین زواختا پجاما بیا مورتا ہو لگی چھے حج بچے الحمدللہ حج اکبار ما کرا دا بیا سے پریشان ہو چھے دا کی ماں مولتی رے جے بچے الحمدللہ نا پیرے جے آنسا مولت زکات بندل امبار ہو دا رہے دے مورتا ہو چھے زکات زکات غور سر ہو رہی ہے زکات دیر تویچی مولی سے دوچی بار ملک نہ روشو پہ غوال ہو لاتو اور کلچی دا زکات ندا دا صدقہ دو دیر خلق زکات و صدقہ نو پیڑا لی یا ول مولی سے دا غریبون چرسی پین زن سوا زرری پیر دا کلڈ رنڈ تاویر کاؤں اور کلچی دا صدقہ دو زکات زکات اخیر شروع چی دا زکات سرانگی زکات سرانگی زکات سرائی دا وہی زتمان بے سمرہ دے افسوس مقام دا زدہ صدقے ہو دے زکات پا میون شے مسلمون تا فرق پتا نشتا چے صدقہ تا شاید ہو اور زکات تا شاید ہو مال و دولت تے ساڑے 22 تو ساڑے 52 تو لے چاند دیئے کے مابتا ہو رہا سے دو چے سپینے زارے پشتنا کوا پسیری بھی تیل دا ساڑے 52 تو لے چاند دیئے کی مابتا ہے تو پیسے ہو رہا سے دلے غالباً 80-82,000 ریپیر سی یا کم ہو بیش دا خوئے دے زرگر نہ پشتنا کوا 80-82,000 ریپیر بیلر سرا تو زکوت نشے ہو خوشتا ہے پتو بندے خپلا زکوت فرض دا توی آدھا کوئے کوئی سلویش تے زرے شے زر ریپیے دی پا لاکھ ریپیے شے 2,500 ریپیے زکوت تا دوانیم زرا پا لاکھ ریپیے شے دادر بندے فرض دا دادر بندے فرض دا اللہ تعالیٰ قرآن مجید سے فرمائی اللہ لین یکنے دون الظہب والفضہ ولا ينتقون حرفی سبیل اللہ لدہ قرآن آیات در تبیانا ہوں اللہ تعالیٰ فرمائی اگا خلق سے مال و دولت جمع کئی سرو سپین جمع کئی ولا ينتقون حرفی سبیل اللہ دا اللہ پل یارشے نہ لگائی دا اللہ پل یارشے نہ لگائی فبشرهم بعذاب علیم دغه تا دردناک سزو توہین آمیزا سزو دغه خوش خبری ور کا چا اللہ ودا سے سزو دے رکھائی سرانگے سزو یوم یحما علیہ فی نار جہنم فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم دا سرو سپین زر دا وی دے جہاں نام پیر شدر تا گارم کو دیگنا بات چے کلا شو پٹیری بلد تو پتھنڈا بندے ہو خوشتیل ورکی ٹنڈ پدے مخب دے خوش دل ویر کی بیا دے طرف تا خوش دل ویر کی بیا دے طرف تا خوش دل ویر کی بیا اورس تے طرف نا خوش دل ویر کی کلا چ دادر گار گرم سوڑو سی بیا بیا در تر گرم کی پجاہ نام سے بیا بیا در لگائی چ کلا بیا سوڑو سی بیا وے در تر گرم کی پجاہ نام سے بیا بیا در لگائی سیمرا راسا
پنزیز ذرا کولا دے بخشار پمائی دور شوی دادر سارا کیری چھے زکاة تے نہیں پرے کڑا مال دا اولاد شے دے زکاة نہیں پرے کڑا مال دا اولاد شے دے زکاة نہیں پرے کڑا یوری وار شے دریمی دے مالو دے دا اولاد ناوے آج دا ہاں مانگیر در تا جوڑ کڑا شی او بڑھ دے پا بدل کڑا شی او دا دے شوی نیولائی او دا مانگیر اور تئی چیز دے تو آقا بولی چی دے اللہ حق تے نہ پیڑندر دے اللہ حق تے نہ پیڑندر اور سرا اور لیے حضرت سنان رضی اللہ تعالی عنہ دا صحابی دا اے تو ملاقات تا قصون ورا پر اے تو ملاقات تا تابعیون ورا ملاقات تا ورا پر چہ سرا کھین است دل اے اور دئی چھ مو کو گاون سی او کاستا دے اورے روا پاتا ہر سی چھ اختا ورا سی سرا ورا گلے اورے ارتا اگا کاس پ مخا بندے جوڑی پٹھڑو لا کیا دا دی اور دئی چھ مرگ حق تا مرگ ور دری می میش توار سی تو سے توار سی تا اورے ارتا دے مرگ رو گئی دادے مر دے خبر آ خبر نو کھلے دا غاسه روڑی په مخه لاګیا دا روڑی دای بیا دا وات ورکای اخر شاور تا وی چې زمانه چې مرګ حق تا مشتا وا مرګ سي توځه تا وار سي او ورل چې مو په کې ير او په حالات کې شي دی دا ویغه تا ټولو او دای چې ویل ته عالم الغیب یې تو سره مې ورل نه دلا دا وی چې کلام چې دا ورر مړ شو وی چې دا په موټر کورونو وی چې یم او قبرستان دا شاخ مې کې خور مې په وړا ولې ټول خل کر نه لوړ زه دا ورر قبر تا نوستیو دا ورر په موټر ورولون وی چې سو اخ باد دے قبر نا اوزر شریش دے قبر نا اوزر شریش مو بل منزل کنی مو خورے جھینی علی سو کو ڈیر دین دارا ہوں تو سے نوڑل وستا زمین دے اللہ عذاب تا اور دیکھا کرن زمین دے اللہ عذاب تا اس پرن وی چې اورر گری آگا کیما جذبا چی ہوا ار پشر چی گا شا او بلا گیا شن پا قبر بندے پا کلو سا اولا خور مارا اولے آڑا اولے آڑا اولے لحاد تا پورا سیدن کلا میں چی لحاد رف لوشکل دیگنا یر رویتو بیا میں لحاد رف پلو ریڑتا مو قتل ایخ پا غوڑا بند یر رو بدانو مو ریر رو برداشت میں نو کر اور تراب میں کر دگا سے میں لوس یر تاو رو چون ویچو دیگنا بعد میں لوس کس وی دیدل اور مو دی واس خا برا نوڑا ویچی بیا میں پوڑے پو روڑا اولے اور دا پان میں کر وا لوس یہ دیتا اور شکرا کرل دوارے لوس یہ سوی وی دوارے لوس یہ سوی وی دیور تا یہی چی دا اوریر دی عمل سو اوریر دی سا عمل کو ویچی دا اوریر میں دیر دین دارا ہو دیر دی عمال اولو با لا دنیو دا اولاد میں رکڑا ہو سکات کے نپرے کو ہو زکات یې راپره خو چاته پته کاوه هغه ته پته کاوه چې دعا و نه در پښې کوي چاته د جیدات مال او دولت پته کاوه هغه ته پته کاوه چې ته د قبر و نه پتا چې نور قبر نه چیرې دا وای زه ته مان دې سول درته کاو ډیر مالدار خلق داسې دي چې هغه ته دا پتا نشته چې زکات فرض ده ول هاوی نه پښتنا او کې مالدار یې که صحیح زکات ادا کولا به غریب پسترګه شیش کې تللا به دې غریب فقیر شل غریش یې نه باندې دلا بے بے یتیم تا کپڑے نہ ملا وے دلا بے بے یتیم تا خروب شوک نہ ملا وے دلا وہی دا تمام دے مالدار تا زسول کاؤں مالدار تا زول کاؤں دا مبارک کامیاب تو درا حق کو برسیے سنا دو در سرا دے اللہ حق نہ ہو بوسا سردار سپیل زار دی اللہ حق نہ ہو بوسا مال دولت تا اللہ حق نہ ہو بوسا مفتیوں نے سرا مشورے کوا چے نہ بعد کان نشتا در سرا صدقہ کوا